الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. تاسو ته خره خلاص وایم. زمونږ نوی د فوټوشاپ درس ته نن زم احمد عاطف کاکړ د ایم اے کے ګرافکس یوټیوب چینل نه تاسو خدمت کې. نن د فوټوشاپ یو نوی درس دی چې هغه د فوټوشاپ مرکزی او مهم درس دی چې لیرونه دي. موږ لیر نن تشریح کوو، د فوټوشاپ لیئرس. نو مخکې دې نه چې لیئرس ته ورشو، کریئیټ نیو فایل لکه د تیر په شانتې نیو فایل کوو. نو دوستانو، د فایل د جوړېدو نه مخکې باید تاسو فکر وکړئ چې ستاسو اصلي اندازه د فایل څومره ده. اصلي اندازه نو ضرور نه ده که دا اندازه ستاسو شپږ متره یا دولس متره یا لس متره لوی فایل وي. یو څوک درته فرمایش درکړي چې آرډر در کی چې زما یو دولس متره بل بورډ پکار دی، نو ضرور نه چې ته دولس متره دلته په فوټوشاپ کې ځای پر ځای کې. دولس متره ډیر غټ راځي، فایل بم ډیر غټ وي، نو فوټوشاپ هم نه قبلوي او کمپیوټر کې د سافټوولو یا د فولډر کې د سافټوولو ځای هم نه لري. نو هغه تاسو تخمینی درې زره متره یا څومره وبخې، درې متره یا شپږ متره، دا که تاسو سانتی متر یا پکسل ته واړوئ نو دا ډیر زیاتیږي. تاسو اوس هغه مثلا سانتی متر ته واړو، دا درې زره سانتی متر زموږ پنځه ویشت سانتی متر شو. نو پکسلو کې درې زره، شپږ زره، څلور زره پکسله، دوه زره پکسله، دا ښه کافي اندازې دي. دا تقسیموئ په څو برخو باندې، دا بلبورډ خپل تقسیموئ. ښه، نو راځو موږ اوس فعلاً دپاره هغې خبرو نه تیریږو، دغه یو اندازه د فایل جوړوو. نو که چیرې ستاسو فایل د انټرنیټ دپاره وي، آر جی بی غوره کړئ، او که چیرته د پرنټ دپاره وي نو سیم وای کی. سیم وای کی درې څلور رنګه دي: سیان، میجنټا، یلو اینڈ بلیک او تور. نو دغه څلور رنګونه دي د پرنټر د چاپي کارونو، د پرنټ په برخه کې پرنټرونو کې هغه څلور رنګه انسټال شوي، لکه کارټریج څلور دانې کارټریج مختلف رنګونه وي. او هغه هغې ته پلاټر وایي او بعضې نور نومونه لري. هغه پرنټرونه دغه کپاسیټي لري، دا قابلیت او دا توان لري چې یو ورکوټ فایل لوی چاپ کړي. نو سیم واقعه انتخابو لاندې بک ګراؤنډ هم باید ترانسپیرنټ یا کالری یا بلک یا وایټ، هر یو چې ستاسو خوښ وي. خو معمولا که ترانسپیرنټ ونیسو چې دې کې موږ خپله آزادانه کار وکړو. ترانسپیرنټ معنا دا چې هیڅ رنګ نه لري، هیڅ بک ګراؤنډ نه لري، هیڅ هم نه لري. اوکې، نو موږ خپل فوټوشاپ فایل ته راغلو. دلته زموږ لیرونه دي، وبخې فایل هم واس شو. موږ په لیرونو باندې نن خبرې کوو چې هغه لیرونه زموږ په دې ډول دي. دغلته لیئرز دي او نور بعضې پاتس یا پینل، د دې ته پینل وایي. ها، د هر یو ته پینل وایي. او دې کیڼ لوري ته چپ لاس ته د دغه دي ټول باکس دي، او پاسې مینیو ده. نو موږ دې لیئرونو کې اوس هیڅ نه لرو، یوازې یو لیئر ده چې هغه پخپله کریئیټ کیږي یا جوړیږي. کولی شو موږ په دې لیئرونو په لاندې برخه کې آرټ لیئرز کو، یا ډیلیټ لیئرز کو، یا آرټ فولډر کو چې اوس لیئر په کې واچو. موږ چې هر کار کوو دلته یو لیئر جوړیږي، یو لیئر جوړو ورته. اوس فرض کا نن عادي نور کارونه نه کوو، رسامي یا کم ډیزاین په کې ته نه جوړو، یوازې راځو یا دوه عکس خلاصو. عکسونه چې دې فایل ته راوړي دوه درې طریقو نه راځي. فایل اوپن، فرض کا یو عکس انتخابو، دغه عکس شو، دا واز شو په بیله پروژه کې، واز شو بیل لیئر، بیل اف ونډو، بیل د فوټوشاپ. دغلته پاس یو فایل چې خلاصو، یو فایل دغلته خلاصیږي دغه ساحه کې. نو دا کولی شو اوس داسه رقم هغې خپلې پروژې ته انتقالوو. دغه زموږ
کټو باندې خلک پیژني چې نوم لنډیز دغه پی ایس ڈی یا پی ڈی ڈی دا یو نوم لري. پی ایس ڈی د فوټوشاپ شارټکټ دی. نو دې کې څو فارمټ دي چې نورو فارمټونو باندې سپیلن کا اوس دپاره خبر نه کوو. دویم نوم یې جے پی جی دی. جے پی جی عادي عکسونه چې په موبایل یا په کامرا عکسونه اخلي هغې ته جے پی جی وایي. نو موږ دا پروژه په جے پی جی نه ثبتوو، اوس دپاره فوټوشاپ ثبتوو. کله چې غواړو چې عکس هم اخیر شي نور هم په کار نه دی، جوړم که خلاص شو بیا جے پی جی باندې ثبتوو. جے پی جی بیا تاسو ته ښکاري دغه شکل د فوټوشاپ. ګورئ دا عکس نه دی، د فوټوشاپ په فایل یو څه ثبت شوی، دا عکس په شکل نه دی ثبت شوی ځکه نه ښکاري. او دلته فوټوشاپ که چیرې موږ دا بل انتخاب کړو، مثلا جے پی جی انتخاب کړو، موږ ته هغه د فوټوشاپ فایل نه ښیي، جے پی جی عکسونه راته ښیي ځکه هماغه فارمټ هماغه ډول فایل موږ ته دلته پیژني. اوس فوټوشاپ دا ګوره جے پی جی هم نه ښیي، فوټوشاپ باندې ثبتوو. ګوره دا نوم یې یوټیوب بانر، دا هغه نوم نه موږ بل تیر اتم کلیک کا ځکه دغه شو فوټوشاپ.
خپل جوړی نو همدا سی غټ کی هغه عکس چتیږي چتیږي یا د غاړې نه چتیږي د پاس نه چتیږي هغه ته په سترګو نه ښکاری خو دا غیر مسلکی عملیه ده دا مجرا کوي هیڅ کله دا په فوټوشاپ کې غلط قانون دی نو دا انټر کو بی ته کنټرول زی کو کنټرول زی په ځینو پخوانی فوټوشاپونو کې دوه ځلې درې ځلې کار نه کوي دویم ځلې بیا ور سره به آلټ نیسي نو په دغه اوسني فوټوشاپ کې کولای شئ چې کنټرول زیټ د انډو په حساب باندې وکاروئ ښه کنټرول ټي نو دا د غټولو اصلي طریقه هغه نه ده اوسې تاسو ته وایم شفت باید ور سره ونیسي مخکې د ماوس نه مخکې د دې نه چې یو فایل مو غټ کړئ باید شفت د کیبورډ کلیک کړئ بیا ماوس ونیسئ او د دې غاړه نه غټ کړئ ښه شفت مو کلیک د دې غاړو نه نه د دې اړخونو نه نه پاس لاندې د څلور غاړو کنچونو نه باید غټ کړئ شفت باید ورسره ونیسئ مخکې د دې نه چې دا عکس مو غټ کړه باید شفت خوشې نه کوي ریلیز نه کړئ ریلیز د کلیک بټن اول به کلیک بټن خوشې کوي بیا شفت خوشې کوي کلیک بټن مو خوشې کړه دا د موسم خوشې کړه شفت هم لا نیولی ده اوس شفت خوشې کوم اوس انټر وهم همدغه شان دا بل اتومات سلیکټ کیږي یو لیر یا د دې ځینه سلیکټ هوئ که چیرې غواړئ چې اتومات سلیکټ نه شي دغه د آټو سلیکټ پاس کارنر کې آټو سلیکټ دی دا انتخاب کوي ښه دا بل رابط دا انتخابو کنټرول ټي ګوره غټ ورکو ټایم کړه دا بل انتخابو کنټرول ټي غټ ورکو ټایم کړه اوس ګوره هغه پکې ته ورک شو ځکه هغه ورکوټی ده او د دې تر شا ده مونږ کولی شو دغه کوم لیر نور چې انتخاب شوی دا لاندې راولو ګوره هغه دواړه پکې ښکاري دا لږ غټ دی دا لږ ورکوټی ده دا داسې مه کوئ کنټرول ټي چې وغواړي چې هغې سره یو شی شي د دې غاړې نه ورکوټی کوي دا هیڅ کله مه کوئ عکس مو چیت کړه دا خو یو کارټون دی یو رسامي ده خو اصلي عکس مو خرابیږي د یو دوست یو میرمن یو هلک یو نارینه یو چا درته عکس درکړی په یوه کاسخانه کې کار کوي په یو یو مطبعه کې کار کوي هغوی خپل عکس درکړی تاسو هغه دغه رقم لوبه ورسره وکړئ نو دا په اصلي چاپ کې شاید په سترګو ښکاره نه شي خو ډېر